صبحتان بخیر باز هم به صبح زندگی خوش آمدین ساعت 7 برنامه امروزی ما با طور زنده تقدیم شما عزیزان میشه شما هم با ما همراه باشین تا ساعت ده و از های دیگر و جالب برنامه صبح زندگی همچنان لذت ببرین بازیکنان کرکت افغانستان همیشه افتخار آفرین برای افغانستان بودن و همیشه پیام اتحاد را برای مردم و افغانستان به بار آوردن امروز هم از جمله این بازیکنان تیم ملی کرکت افغانستان بازیکن عزیز را با خود داریم و می میخوایم در رابطه با مسابقات ای پی ال لیگ برتر کرکت افغانستان با ایشان صحبت هایی داشته باشیم اینکه این لیگ چه قدر میتونه برای جوانان مخصوصا برای بازیکنان کرکت افغانستان مفید باشه افسر زوزای امروز با ما هست آقای زوزای خوش آمدین و صحب زندگی صحبتان بخیر تشکر زنده باشین صحب شما هم بخیر بسم الله الرحمن الرحیم دی طول نولان دی تاستا و بیا دی ارینات تلویزون نتریک خبلو هیوادوال تا سلامون و احترامات وراند سلامت باشین او الله دیو کیش خوشحاله لخشالا او نیکمر سهر پل کردی. سلامت باشین تشکر ازی که امروز در برنامه صبح زندگی با ما هستین آقای زازایی برای اولین بار ما در تاریخ افغانستان شاهد یک لیگ کرکت برای افغانستان هستیم و دید شما این لیگ چقدر میتونه برای بازیکنان کرکت افغانستان مفید باشه؟ <تصفح> کی کی دی دی آو را را با ا بالکل که څنګه چې تاسو خبر یاست یوه دوه درې ورځي باد د افغانستان غوړا لیگ او دوبای کې شروع کیږي واقعنه زبوده به دوه ماچې د افغانستان د کرکټ بورډ د لپاره او د افغانستان لوغالو د لپاره وړي راغټ را سره ورننده نو دا به ډیر زیات د افغانستان لوغالو د لپاره او هم د افغانستان کرکټ بورډ د لپاره ډیر زیات ګټول لري چې خلاص خب اخای عزازای بازیکنان تیم ملی کرکټ افغانستان و در کل بازیکنان کرکټ چقدر برای ازې مسابقات آمادگی داره نمروز؟ بالکل مونږ دا ویل شو چې دا یو ډېر غټ لیگ ده د دې لپاره هر یو لوبغاړی کوشش کوي چې تمرینات ولري د دې لپاره خامادگی و نیسي تر سو کولې شي چې پدې کې هر لوبي تر سره کړي ځکه چې پدې کې د دنیا ټول هغه مهم یعنی غټ غټ لوبغاړي اشتراک کوي نو د اروپا ولاندی پرفورمنس کول خلوب کول نو د هر الو بغاړې د پاره یو ډېر خبري خاص کر د ځوانان لوغړې ادارې چې چا د افغانستان نمائندګی نکړی هغه کولې چې په دې کې خپل استعدادونه وخی تر سو پاینده کې وکولې چې د افغانستان سلیکټ چنج سلیکشن کمیټې تزان ثابت کړي او د افغانستان په محتلې او لوړلو کې لو متر سره کړي خالي زیبه هلو برخښ کارایي کې و بازيکونای چې تاسو نن په دې لیگ راه پیدا وکونن قرار واست تمرینات خود چه زمان آغاز وکونن د ټولو مخ کې خو هغه لوبغاړو ته زما مبارکي وایم چې په دې غلیک راغلي. بخمو هم مبارک. تشکر زنده ماشين. واکه هر یو لوبغاړی کوم چیز په دې کابل کې ګورم ډیر زیات مهنت کوي ز خپل هر ورځ دی ورځ اتلیست 15 سات تمرینات کوما چې پاغي کې خپل سکلز ورک او سرپسن کې خپل فٹنس باندې کار کوما نو ان شاء الله ډیر زیات آمادهګی منول دی په شمول د ټولو لوبغاړو نو انشالله کوشش بکوم چې په دی لیک کې خلو به تر سره یعنی تمرینات شما و تمامی بازیکنان امروز در افغانستان جریان داره و قرار مسابقات شما تاریخ 5 اکتبر در شارجه دبی برگزار شود بالکل بالکل فعلا په با کابل کې مون خپل تمرینات تر سره کوو بعضی لوګ دلینن سفر لري دبی ته او بالکل دی سفر سبا سبا ته خیره سره نو ګورو به سکی ان که سفر بی خطر داشته باشین به خیر و سلامت هم برسین و یک مسابقه جالب را پیش رو داشته باشین شما هم اگر علاقمند به این مسابقات هستین وقت خیلی کمی باقی مانده تاریخ 5 اکتبر نشر زنده قانونی و انحصاری از این مسابقات را با کیفیت خیلی بالا برای اولین بار در تاریخ افغانستان شاهد لیگ افغانستان باشین و میتونین که نشر زنده از طریق تلویزیون جهانی آریانا بیننده باشین آقای مزازای فکر میکنه این چقدر دستاورد یک کریکت برد در این عرصه که برای اولین بار صاحب یک لیگ شد میتونه در تاریخ افغانستان در عرصه کرکت افغانستان یک نام خوبی رو برش ایجاد بکنه بلکل زبا دا و ما لکه سنگ مخک ما یادانو یادانو دا افغانستان کرکت بورد دی پره یا دیر غطر ازکه چې کچیر ته مونږ غورو همدا غسیل ک سرلنګکا شو ساوث افریقا شو زیمباوی شو همدا سی لنکاشو, افرکاشو, هم نور هوادونه چې اغار ډیر زیات د کرکټ تاریخ لري هغه دغه شای کوم لیگ نه لري <تصفح> نو خوشبختانه د افغانستان کرکټ بورډ په دیوتونه دوی په ډیر کم وخت کې دغه یو خپل یو غټ لیگ لري چې دا د لوغړو لپاره هم ډیره ګټه کوي هم د مالی لحاظه هم یو لوغړی کول شي په دې کې خپل استعداد وخوي او هم څنګه کول شي چې په دې کې خارجي کوچي زی خارجي لوګاړي نو د دوی نه هم دز د کړه کوشي دغه څه تجربه اخستې شي نو وکي در احساس خودتان از ای که بتونین در کنار بازیکنهای خارجی که خیلی مطرح هستن بیاین در کنار از اینا بازی بکنین در مقابل از اونا بازی بکنه چقدر میتونه بر تمرینات شما بر آمادگی شما بر مسابقات بین المللی بعدی کمک باشه برتن بالکل ما خود زیات لوبی کیدی دی دغه شلو سره خو بیا هم کریکر دغه سی لوبه دشته هر ورځ پدې که زده کړه کوي نو زمو کوش کوشش هم امندغه د چیوېس مونږ سره کوم کوشش د امندغه س کوم انټرنیشنل غټ لوبغاړي نو زه به کوشش کوم چې دغه څه نور تجربه مو خپل مترسو کول شم چې پاینده کې د افغانستان لپاره نور هم خلوب وکم خېل خوب از مربيایتون برا ما وګورئ مربيای خارجه کې که با شما هست امروزه در کابل هم با شما تمرین میکنن نه خیر غوی بو دبی تر ازي زمونږ د لوبډلې روزون کې که دې شي ما دوه ورځې مخکې رشید خان سره زما خبرې وشو نو هغه وویل چې کې دې شي زمونږ د لوبډلی روزون کې د زیمبابې په خوانی لوبغړه هنسټریکس ورته وايي یو ډېر خاق روزون کې ده نو هغه مونږ سره پدې لیکي د مربی په صفه باندې د نن تر سره کیږي خیر خو هله شما فقره راځي یو مربی داشته بوشن یا هر 5 ټیمی کې انځه حضور دره هر ټیم به تاسو خدای یو مربی چوداګا نه داشته بوشن نه خیر یو هډ کوچي یعنی د ټول کنټرول اچ په لاس کې او غي امده غشن بولنګ کوچ همي فیلډنګ کوچ همي نو زمون کوشش د افغانستان کرکټ بورډ کوشش دغه چې یو کوچ دی خارج نه او د مونږ د کرکټ بورډ ودا کوشش دا. چې داخلي کوچز هم ورکی ترسو دی کوچ تجربه تر کی. خیلی خوب حالا در جریان بازی در کنار اینکه بازی خیلی جالب باشه و بازیکن ها بتونن به وجه احسن خود بازی را به پیش یکی از بخش مهمش داوری هست از داوری بر ما بگوین که داورانی که در این مسابقات حضور پیدا میکنن از کجاها خواهند بود اینا داوران داخلی هستن یا خارجی دو خو خارجی دی کلا داوران خارجی تول طول خارجی دی آه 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 خارجی دی پوری مربوط دی نو زمو خو خواهش دا ور چې د افغانستان تجاراندغه لوبډلی وخت له متاسفانه چې ټوله لوبډلی خارجي تجارانه آه خسي اها خېل خوب یعنی داورای هم کې د دې مسابقاتو حضور پیدا مګنن داوران خارجي هستند چقدر فکر میکنن کې حضور ازې داوران خارجي و بدون داوران داخلي کما از افغانستان داشته باشیم میتوان بر قضاوت عادلانی ازې مسابقات تاثیر داشته باشم او وکين باید د افغانستان تجارانو دغه لوبډلې اخیسته کم اس کم یو دوه درې لوبډلې باید دوه اخیسته وای زکه چې دا زمونږ لیگ دا دوی باید سوچ کړي وای په دې کې پنګاوونه کړي وای دا تاوان لري ګټلري اول کال کې کې دیشي دغه هنرانم دومره چې ونه ګټ کې دیش تاوانو کې د 달리 چې څومره مخکي زیدا او اس کې دیش څومره پنځه شپکاله واټکاله قرارداد باندې دوی ته ورکل شي لوپډلې نو څومره چې دغه لیگ مخکي زی څومره شي کامیابیږي نو دوی پکې ګټي نو زمو هم دغه خواشته ده افغانستان تجارت سره چې په دغه شیلي ګونو کې یم دغه شه نور کوم لوبچکیږي په دې کې خپل وند واخلي ترسو مونږ په شریکه وکول شو چې د افغانستان کرکټ نور هم پیوړې کو او که زای باوجودې کې بازیکنای کرکټ افغانستان امروزه نه تنه در افغانستان بلکه در ټمامي استکشو راي کې آمدن او جایګې خاصه در عرصې کرکټ درن افغانستان هم بازیکنش به همو عرصو به همو مقام امروزه رسید فکر میکونې چیرې سرمایه‌ګزاری داخلي نخواستان بیا نوې بازیکنان رې خریداري وکوننه او په نحو سرمایې کو سري وکونند د دې مورید ازما فکر باندې دین مخکې ډیره زیاته دلچسپي او کشش تاسول لیدلی په تیر شپګیزه سي ال کې شپګیزه د دې څه خه د یو غټ لیک د شپګیزه د دې څه خه اوس یعنی په کم لیول <سؤال> باندې دا پاغې کې ډیر زیاته دلچ دلچسپي و د تجارانو خو مونږ هم هم د تاهران یو چې دا زل څنګه د سي چی شي او شو چې دوی دلچسپي ختم شو یعنی دوی و نه تاوندل چې په دغه لیک کوم لو ډله واخلې یا پایسي خرچه زیات راتله که سه صاحب من خپلم حیرانیو خو د دینه مخکې زبایداوه ما چې د افغانستان تجارتان ډیر زیات لیوالو چې کرکټ کې سرمهګزاریو کی د دوي دپار هم ګټه دوي کولې شي چې په دې باندې خپل یا کمپني ولري یا کومبل شرکت ولري چې شي نو دي دوی د رازيات ته ګټه د دوی مارکیټینګ وشي خالي زيباو واخې ازاځي ميخايم پيغامونه داشته باشيم به همه بینندهای عزیز برنامه سابو زندګي کې هر لحظه برنامه مورا په تورو سنده میبینن از علاقه مندای شما هستند او سخت منتظر از مسابقات هستند ته وظیهای شما را ببیني اول خو زه د ارینا تلویزیون څخه د رازيات من مننه کوم چې دغه لیگ د افغانستان غوړه لیگ د کرکټ خپل ګران هوا دولته په ژوندۍ باندې خبري یا خلک شي آ یعنی کیبل نورو شبکو ته الله سره سینل لري نو کولای شي د ریانات تلویزیون لوري وني راني تلویزیون څنګه ډيره مننه او د ټولو کرکټ مینوال څخه زماندغه خوایش ده چې د تل په سیر مونږ خپل دواګانو کې اته ساتي ترسو مونږ کولای شو چې د غیرتي ولسته هم دغه سه خو خیر وبخ سلامت باشین تشکر از که امروز برنامه صبح زندگی تشریف آوردین موفق باشین با دستاورت هایی شکر سلامت سپاس از این که شما هم تا این لحظه بیننده برنامه صبح زندگی هستین منتظر مسابقات ای پی ال لیگ برتر کرکت افغانستان برای اولین بار در تاریخ افغانستان منتظر باشین تاریخ 5 اکتبر نشر زنده قانونی و انحصاری از این مسابقات را از طریق تلویزیون جهانی آریانا همین جمعه میتونین شما تماشا بکنین